محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. صدق الله مولانا العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. پرون چونکې اتوار روز خو زموږ کلاس نه وشوی، نن به انشاءالله د سیرت کلاس اخلو. دا تقریبا 14 کلاس دی زموږ. په دې کلاس کې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت چې کومه اهم واقعه ده او هغه واقعه چې باید کې د دین اسلام د بنیادونو بهترین او اهم بنیاد هغه پرس شوی دی، مونځ، یعنی واقعه د معراج به مو بیانوم. استاد مخکې چې ما دا کوم آیت ولوستو په دې کې هم الله رب العالمین د دغه واقعې ته مختصر اشاره کړله چې سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، یعنی پاک دی، لوی صفتونو والا ذات دی، د ټولو غیوبونه، د ټولو ناپاکو څیزونه او د ټولو ناقص څیزونه الله رب العالمین پاک دی. هغه ذات کوم ذات اسرا بعبده چې هغه د خپل بنده د شپې بوتلو، د مسجد حرام نه روان کو مسجد اقصی بیت المقدس ته بوتلو، او د دې لپاره بوتلو هغه کور ته بوتلو، هغه مسجد اقصی ته بوتلو. بارکنا حوله چې د هغې نه ګیر چاپېره موږ برکتونه ایښودي. د څه لپاره یې بوتلو؟ لنریه من آیاتنا. الله وایي دې لپاره مې بوتلو چې زه ورته خپلې نښې وښیم، د قدرتونو نښې، علم ورته وښیم، آیاتونه او نښې ورته وښیم. انه هو السمیع العلیم. دا واقعه کله شو ده؟ په دې کې یو لوی اختلاف دی. څوک وایي چې په فلاني تاریخ ده، فلاني کال ده، فلاني ده، فلاني ده. تقریبا 25 اقوال په دې کې رانقل شو دي. خو د الرحیق المختوم علامه مبارک پوري هغې رانقل کړي تقریبا شپږ دي یا اوس اقوال هغه رانقل کړي چې دا کله شو ده. اولنی قول هغه د امام طبري رحمه الله رانقل کړلی چې دا په کوم کال باندې نبی علیه السلام ته نبوت میلاو شو، نو په هغه کال باندې دا د معراج واقعه شو ده، نبی علیه السلام اسمان ته ختلی. دویم قول د امام نووي د امام قرطبي راجح قول هغه دا دی چې دا په 5م کال د نبوت باندې د نبی علیه السلام ته چې کله نبوت میلاو شو، نو چې کله 15 کاله پوره شو، د هغې نه بعد نبی علیه السلام معراج ته تللی. او دریم قول د علامه قاضي منصور پوري رحمت الله للعالمین چې د هغه د سیرت کتاب دی، هغه د هغه رایه دا دی چې دا په 10م کال د نبوت باندې دا واقعه راغلو، نبی علیه السلام په 10م کال د نبوت باندې بر اسمان ته ختلی. او څلورم قول پکې دا دی چې دا د هجرت نه 14 میاشتې مخکې دا واقعه راغلو، د رمضان المبارک په میاشت کې. او یو 5م قول پکې دا دی چې دا د هجرت نه 1 کال او 2 میاشتې مخکې د محرم په میاشت کې دا واقعه راغلو. او 6م قول پکې دا دی چې دا د هجرت نه پوره 1 کال مخکې هم د ربیع الاول په میاشت کې دا واقعه راغلو، نبی علیه السلام الله بر اسمان تر ځان خواته خېژولو. دا اولني 3 قولونه چېرې دا نبوت په کال باندې یا 15 کاله بعد او یا دا چې په 10م کال د نبوت باندې میلاو شوی، دا خو کمزوري ځکه دي، دا خبره خو صحیح نه ده. ځکه چې د خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات چې کوم دی، دا د منځونو د 5 منځو د فرض کېدو نه وروسته شوی دی. عایشه خدیجه رضی الله عنها چې کله ژوندۍ وه، نو 5 منځونه فرض شوي نه وو. او په دې 2 خبرو کې اتفاق دی. دا خبره متفقون علیها ده چې 5 منځونه چې کوم دي، نو دا د معراج په موقع باندې فرض شو دي. په دغه شپه باندې الله رب العالمین په پیغمبر باندې دا فرض کړي، په دې امت باندې فرض کړي. او درېمه خبره دا هم اتفاقي ده چې خدیجه رضی الله تعالی عنها
د نبی علیہ السلام د نبوت په 10 کال باندې وفات شو. د هغې تذکره موږ مخکې کړه چې هغې ته نبی علیہ السلام عام الحزن ویلی. ابو طالب هم وفات شو، خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات شو. نو پته ولګېده چې د خدیجه رضی الله عنها په ژوند کې دا معراج نه دی شوی. که چېرته معراج د هغې په ژوند کې شوی خو لمونځونه فرض شوی د هغې په ژوند کې، خو د هغې په ژوند کې لمونځونه نه فرض شو. نو پته ولګېده چې د اولني قولونه دا خو کمزوري دي. البته په دې نورو کې داسې د راجح او د مرجوح پته نه لګي، داسې دلیل نشته چې په دې کې سړی یو له ترجیح ورکړي او یا د هغې په وجه باندې مرجوح کړي. خو د قرآن د دې آیتونو او د سورت دا کومه آیتون چې ما ولوسته سورت اسراء، نو دغه سیاق نه پته لګي چې دا واقعه د نبی علیہ السلام د مکی دور بالکل په آخرو ورځو کې راغله. نو پته ولګېده چې دا تقریبا اخوا بیا چې دا وضاحت وکړو انشاءالله چې دا بیا کله راغله. خو دا اولني اقوال خو بهرحال نه دي ټیک، خو د آخري اقوال چې کوم دي د هغې هم د ترجیح او د راجح او د مرجوح پته نه چې کوم پکې راجح دی او کوم مرجوح دی. بهرحال د دا یوه پته لګي د سیاق نه چې دا د مکي دور په آخري ورځو کې دا واقع پیښه شوې ده. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابن قیم رحمه الله د دې واقعې تفصیل بیانوي په زاد المعاد کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبریل امین راغی، براق ول راوستو، نبی علیہ السلام په براق باندې کېنو او جبریل امین ورسره و. د بیت الله شریف نه مسجد حرام نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام روان کړ د شپې او لاړه بیت المقدس ته. یعنی نبی علیہ السلام جسمنم او روحانی او جسمانی دواړه قسمه رسول الله صلی الله علیه وسلم باقاعده د قشانته لکه موږ څنګه یو خو څنګه چرته زو د قشان الله رب العالمین بوله. د شپې لاړه بیت المقدس ته، هلته د بیت المقدس په بار دروازه کې براق وتاړو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دننه لاړ، انبیا هلته جمع شو، د انبیاو له جمع وکړه، هغې له د جمع لمونځ وکړو او ټول انبیا په هغې کې موجود وو. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم جبریل امین روان کو په دغه براق باندې بره روانو، اسمان ته لاړو. کله چې اولنی اسمان ته لاړ نو هلته جبریل امین دربان ته ووایي چې دروازه کولاو که. هغه وایي څوک دی؟ رسول الله دی، الله ته حکم کړی، الله را بللی دی. دروازه ته کولاو شو، بره لاړ. چې کله اولنی اسمان ته ورغی نو هلته د آدم علیه السلام سره ملاقات وشو چې دا د ټولو انسانانو پلار دی. د هغې سره ملاقات وشو، د هغې باندې سلام وکړو. آدم علیه السلام نبی علیه السلام ته خوشامدید اهلا و سهلا مرحبا ووایي او بیا د نبی علیه السلام د نبوت اقرار او تصدیق وکړو چې ته د الله نبی. او نبی علیه السلام ولیدو چې د آدم علیه السلام ښی طرف ته سعادتمن او نیکان روحونه دي او د کس طرف ته بدبخت او بدان روحونه دي. د هغې نه وروسته بیا نبی علیہ السلام رخصت شو، دویم اسمان ته وخته. دویم اسمان ته چې کله لاړ نو هلته ملاقات د زکریا د یحیی علیه السلام او د عیسی علیه السلام سره وشو چې دا دواړه د ترور زامنو. د هغې سره همدغه شانته الیک سلیک وشو. بیا روان شو نبی علیہ السلام دریم اسمان ته. په دریم اسمان کې د ادریس علیه السلام سره ملاقات وشو. په څلورم کې د دریم کې د یوسف علیه السلام سره، په څلورم کې د ادریس علیه السلام سره، په پنځم کې د هارون علیه السلام سره. او د ټولو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته مرحبا ووایه، نبی علیہ السلام پې سلام وکړو، د نبی علیہ السلام د نبوت اقرار د ټولو انبیاو وکړو. او چې کله په شپږم اسمان کې د موسی علیہ السلام سره الله میلاو شو، نبی علیہ السلام میلاو شو او الیک سلیک وشو. بیا رسول الله ته کله روان شو موسی علیہ السلام په ژړا شو. تپوس یې وشو ولې ژاړې؟ هغه وایي ژاړم په دې وجه باندې چې دا نوجوان زما نه وروسته راغلی مبعوث شوی دی او د ده امت زیات تعداد و زما امت په مقابله کې جنت ته داخلېږي. یعنی زما امت په کم تعداد کې جنت ته ځي او د دې امت په زیات تعداد کې جنت ته ځي. په دې خبره باندې ژاړم. نبی علیہ السلام بیا اوم اسمان ته روان شو. هلته د ابراهیم علیه السلام سره ملاقات وشو، په هغې سلام وکړو، هغو ته مرحبا ووایه، خوشامدید یې ورته ووایه او بیا د نبی علیہ السلام د نبوت اقرار او د هغې تصدیق یې وکړو. نبی علیہ السلام بیا سدرة المنتهی ته لاړ او د هغې نه بیا هلته رسول الله ته بیت المعمور وښودلی شو چې د هغې نه فرشتې ګیر چاپېره عبادت کوي او د هغې نه طواف کوي. دغه نبی علیه السلام ته وښودلی شو. او چې دا هر څه وشو نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله خواته د الله دربار ته حاضر شو. الله زیږي ته بالکل الله ته نږدې بوتللی شو.
او دومره نږدې شو چې نبی علیه صلات وسلام د دوو لیندو په مقابله باندې یار دینه په کمه فاصله باندې الله ته بالکل نږدې شو، بالکل قریب الله ته لاړ. او الله رب العالمین په نبی علیه صلات وسلام باندې په دغه وخت کې 50 منځونه فرض کړو. ستا امت به 50 منځونه په ورځ کې کوي. رسول الله بیرته واپس شو. بخاری شریف کې په یو روایت کې داسې راغلی چې کله نبی علیه صلات وسلام راغی د موسی علیه السلام په خوا تېرېدم، تپوس یې ته وکړی څه وشو؟ ویل 50 منځونه زما په امت باندې فرض کړه. موسی علیه السلام ورته دا ډېر مشکل دی، ستا امت دا نشي کولی، واپس شه، الله ته سوال وکړه، درخواست ورته وکړه چې کم یې کړي. د بخاري په دغه روایت کې داسې دی چې نبی علیه صلات وسلام نه الله ته سوال وکړه، الله ویل زه 10 منځونه ترې کم شو 40 شو. بیا چې راغی موسی علیه السلام بیا واپس ولګوی، دغه هم زیات دي. بهرالله سلسله جاري وه، نبی علیه السلام به ته و بیرته به راته و، بیا به موسی علیه السلام لیږو تر دې پورې چې دا منځونه 10 ته راکوز شو، 10 نه بیا 5 ته راکوز شو. بیا نبی علیه السلام چې کله راغی موسی علیه السلام خوا، موسی علیه السلام دا هم زیات دي، ستا امت دا هم نشي کولی، ځکه د آخري امت ته بیا به دا کمزوری کي، دا 5 منځونه نشي کولی. رسول الله ویل بس نور راله حیا راځي، نور الله مخې له نشم تللی، دې نه نور نشم کولی، بس که څوک مسلمان دی 5 منځونه به کم از کم کوي د 50 په مقابله کې، او البته ثواب به ورته دغه 50 منځونه میلاوي. رسول الله چې کله را روان شو موسی علیه السلام نه واپس راغی، نو د بر ورته آواز وشو، د غیب نه ورته آواز و چې ما خپل حکم نافذ کو او ما په دې امت باندې په خپلو بندګانو باندې تخفیف وکړ، د هغې څه مې نرمي وکړه. یعنې 50 منځونه الله رب العالمین منځونه دا صرف 5 منځونو ته راکوز شو.